السلام علیکم ملګرو. مولانا حامد الحق شهید رحمت الله علیه دغه د زندګۍ آخري پیغام دا در سره خامخا واوري او مخکې لازمي شعر کې او دغه بوزدل دشمن ته ورسوي چې پټ وار کوي. هغه د دې باره کې څه ویلي او مولانا شیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه، مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه د هغوی په باره کې یو څو خبرې کړې وي. تاسو ته پته ده چې دارالعلوم حقانیه په دغه مسجد کې دماکه شوې او د مولانا حامد الحق رحمت الله علیه سمیت تقریباً 15 کسان په دې کې شهیدان شوي دي او 60 کسان پکې زخمیان دي. مولانا فضل الرحمن صاحب شدید مذمت کړی دی د دې واقعه. مولانا فضل الرحمن صاحب وایي چې دا واقعه په ما باندې شوې ده، زما په خاندان باندې شوې ده. دارالعلوم حقانیه او د دې چې کوم دغه معاونین دي، انتظامیه ده، دا زما د خاندان خلک دي، زما د ورونو د بچیانو غوندې دي. تاسو ته پته ده چې مولانا فضل الرحمن صاحب یو څو ورځې مخکې قطر ته تللی و، د حماس د مشرانو سره هغه ملاقاتونه شوي دي او د هغې نه پس بیا مدینه منوره ته تللی دی او تر اوسه پورې هلته دی او یقینا ډېر زر به په دې ورځ دوه کې پاکستان ته واپس راورسېږي. نو د مولانا حامد الحق شهید رحمت الله علیه چې د مولانا سمیع الحق رحمت الله علیه زوی او د پلار په لاره باندې روانو او دغه سیستم چې دوی کوم روان کړی دین او اسلام ته کوم خدمت روان کړی نو هغه جاری ساری وساتو او اخر خپل سر ورکو، خپل وینې ورکړه او شهادت نوش کو. نو راځي د پیغام واوري او مخکې دغه بوزدل دشمن ته خامخا ورسوي. راضی دی ویڈیو طرف تزو اور ہم دشمن کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ تم جتنے بھی علماء، طلباء اور جتنے سمیع الحق اور جتنے حسن جان شہید اور جتنے مولانا عادل خان شہید اور بڑے بڑے لوگوں کو تم شہید کرتے رہو گے تو ہر گلی سے سمیع الحق، عادل خان اور مولانا حسن جان نکلے گا. اور ہمارے بڑے بڑے بزرگ کابرین حضرت شیخ العزیز مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ علیہ، میرے دادا جان حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمہ اللہ علیہ، میرے والد صاحب مولانا سمیع الحق شہید، سب اسلام کے راستے میں، اللہ کے راستے میں، پاکستان کے دفاع کے راستے میں وہ جدوجہد کرتے رہے. انہوں نے اپنی زندگی اس میں مکمل کی. تو ہم ان کے پیغامات سے دبنے والے نہیں ہیں، ہم باطل سے دبنے والے نہیں ہیں. یہ کاروان کارکنوں کا اور یہ پاکستانی قوم کا انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا. یہ تو سویڈن کے اندر آپ دیکھتے ہیں آئے دن قرآن عظیم الشان جلاتے ہیں، تو اس سے ہم کیا پیغام لیں؟ امت مسلم آرام سے بیٹھ جائے، اپنی عبادات چھوڑ دے، قرآن کا تقدس جوڑ دے. تو پاکستان بھی جس نظریہ کے لیے بنا تھا، اسلام کے نظریے پہ بنا تھا، اور پاکستان کو کرپشن سے پاک پاکستان کے لیے ایک دن بننا ہوگا. بار بار ہمیں ہمارے حوصلے پست کرنا چاہتے ہیں. وہ یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ دینی، قومی، سیاسی جدوجہد کرنے والی اور پاکستان کو آگے لے جانے والی لوگ جو ہیں تو گھروں پہ بیٹھ جائیں. لیکن آپ کے سامنے ہمارے والد صاحب حضرت مولانا سمیع الحق شہید ہوئے تو کیا ہماری جماعت، کیا ہمارا خاندان، کیا جامعہ حقانیہ، کیا جمعیت علماء اسلام پاکستان، مولانا فضل الرحمان کی جماعت